Alors à toi. Rendez. محترم والی صاحب ولایت نگهبان، افسران، بریدمران و سربازان تقربان کنند و وزیستان ها در تالار آفر افتخار تشکایی شما را دارد در بودنده دگروان قاسم احمدی سلام علیکم و علیکم سلام شیخ مخا د نګرهار د ولایتي ادارې پاستازیتوب او د مشرقي د زون د واليانو پاستازیتوب زه د خپل امنیتي او دفاعي قوتونو د راورځ شکم یوده ټولو ته مبارکي ده موږ ټول د دېو د سرخندنو د دېو د هلوځلو او د قربانیو حمایت کوو جلالت مور بیم رئیس سیر فرور سکار دا ورز یا اونی ورز اعلان کرده ده ده ورز هدف دو شیر اول دخپن و سربازان و اطلان و حمایت و کو ده ده و ده قربانه و قدردانی و کو او دو این پراو کی ها کسان چه ده ده و ملگری ده ده و همسنگر سنگران چه شهیدان شوی دی داغی برو دا دعاو کو او داغی و دا قرره و او معلولونو چه موجود دی داغی و حمایت دا هم پا ولسونو بنده هم پا ادارو بنده او هم پا حکمت بنده دا ضرور ده چه من دخپل و کل و یتیمان و او معلولونو حمایت او د هغې پالنه وکړو د هغې پوښتنه وکړو دغه دوه مهم هدف په دې کې تعین شوي دي د مشرقي په زون او په ننګرهار کې په خاصه توګه باندې یو صحیح امریکي رامنځته شوې ده او همدا علت دی چې ننګرهار او مشرقي ولایتونه د افغانستان په کچه کم تلفات لري امنیت پکې ورځ تر بلې ښه کېږي او ټولې توریستي ډلې چې کومې وي هغه د شکست سره مخامخ دي موږ ولیدو چې که چېرې صحیح همغږي وي رهبري سمه وي تلفات کوي موږ غواړو چې د خپلو افسرانو او سربازانو تلفات کم وي موږ غواړو چې زموږ د ولسونو تلفات کم شي او همدارنګه ملکي تلفاتو مخه ونیول شي جنگ یو ناولې پدیده ده جنگ کې خامخا تخریب کېږي جنگ کې وژنه کېږي او جنگ چې کوم یو دی دا یعنې صفت نه دی که موږ ویو چې موږ جنگ کوو او په دې افتخار وکړو دا موږ دپاره د افتخار مسله نه ده خو موږ مجبور یو چې د خپل وطن نه د خپل ملي منافعو نه او د خپلو ولسونو نه دفاع وکړو دفاع زموږ حق ده که هغه هر څوک زموږ په دې وطن کې لاس وي او که هره ډله وي که جنایي ډله وي که توریستي ډله وي که مواد مخدر قاچاقبران وي که بل څوک وي چې زموږ امنیت خرابوي دا زموږ د امنیتي او دفاعي قوتونو دنده ده چې موږ د دې مقابله وکړو د دې مخه ونیسو او ولس لپاره یو مطمئن امنیت راوړو جنگ موږ دپاره هدف نه دی جنگ موږ دپاره وسیله ده د ثبات دپاره د سولې دپاره چې جنگ موږ دپاره وسیله نه ده جنگ موږ دپاره وسیله ده یعنې هدف نه دی او په دې خاطر باندې چې موږ څنګه کولی شو چې دایمي ثبات په دې سیمه کې رامنځته کړو د حکومت او ولس ترمنځ فاصلې کمې الحمدلله تر یو حده پورې زیات هغه درې سوه شپېته درجې تغییر په ننګرهار او مشرقي ولایتونو کې راغلی دی لکه که تاسې د افغانستان د نورو زونونو سره مقایسه کوئ د مشرقي تلفات څه کال
یو کارونه کې ډیر زیات کار خو د دې ټول تحدیدونو سره موږ وشو کړی چې داعش ختم شي طالبانو جغرافیا ورک شي سنګرام کې ډېر محدود ځای کې پاتې دي همداسې په دې نورو همجوار ولایتونو کې هم د دې په ضعیفه حالت کې دي خو بیا هم دا چې د تاوتریخوالي اونۍ د جلال اباد جمهور رئیس لخوا اعلان شوله او توافق وشو په دې باندې زمون قدمو د پوستې د سرباز د نیولې تر لوړې سطحې پورې ټولو د دې اطاعت وکړ هغه توقع چې موجود وه او تبلیغ کېده چې یاره د دې تاوتریخوالي په نتیجه کې کمه په نتیجه کې هفته کې به ډېر کسان طالبانو ته لاړ شي دا ثابته شوله چې د افغانستان اردو اوس په ملي روحیه باندې ولاړ ده افغانستان دا ملي روحیه دا څوک غولولی اوس نه شي تاوتریخوالی کمښت په خپله د دې ثبوت دی چې دا شپاړس اوولس کاله چې دلته جنګ وشو دا جهاد دی دا د پردو اهداف لپاره جنګ و د بل چا جنګ و زمونږ دا جنګ چې کوم یو مونږ دفاع کوو دا زمونږ حقانیت دی په هر صورت باندې په هغه اوپه د مسایلو باندې بحث نه کوو خو که دغه تاوتریخوالی کمښت په دایمي اوربند باندې بدل شي د سولې خبرو ته لاره هوارې کړي او ثبات راشي په دې وطن کې موږ یې طرفدار یو موږ نه غواړو چې یو قطره وینه زموږ د امنیتي او دفاعي قوتونو زموږ د ولسونو او حتی د طالبانو چې هغې هم افغانان دي هغه چې افغانان دي چې د هغې اوبه دلته توی شي نو امید هم همدا دی چې دغه اساس کېښودل شي جنګ د لارې حل نه دی د سولې لپاره باید کار وکړو او بالاخره هغه مصارف چې موږ په جنګ کوو هغه د ولس د آبادۍ رفاه او بهبود لپاره موږ هغه مصرف خبرې نورې نه اوږدوم په آخره کې زه د ننګرهار د ولسونو نه مننه کوم چې د خپلو سربازانو د ښکته قدمونه نیولې تر پوستې په پوستې په ولسوالۍ وګړو کې ولسوال صاحبان شته دی زموږ مالانان دلته شته دی دې ولاړو د هغې و تقدیر کړل او د هغې و حمایت یې وکړ زه د دې نه مننه کوم چې په ټول ننګرهار او په ټول مشرقي کې چې کوم حمایت زموږ د امنیتي او دفاعي قوتونو نه وشو دا بې ساري دی او ولې بې ساري د مشرقي ولسونه دا د جنګ طرفدار دي د مشرقي ولسونه د سولې طرفدار دي دا سیمه د سولې سیمه ده د علم سیمه ده د ادب سیمه ده او د دې نه حمایت کوي او بله مهمه مسله چې ده د افغانستان په امنیتي او دفاعي قوتونو په لیکو کې زیات کسان زموږ د مشرقي دي دیو د خپلو بچو حمایت وکړه د خپلو ورونو حمایت یې وکړه او زه د دې نه مننه یعنې دیو په دې اهمیت پوهېږي ځکه چې د چا د کور نه یو څوک په امنیتي او دفاعي لیکو کې وي طبعا د هغې حمایت کوي نو مشرقي ولسونه د خپل امنیتي دفاعي قوتونو نه د خپل نظام نه د دې حمایت کوي او هغه بهرني حلقې چې کومې ودي هغې ورځ په ورځ باندې ذلیله کېږي او ثبات پاته بزو نو ښه دا ده چې د خپلو امنیتي او دفاعي قوتونو نه دا یو ورځ حمایت وکړو بلکې همیشه یې وکړو د خپل نظام حمایت همیشه وکړو او که کومې ستونزې دي هغه به حل کړو سره نیمګړتیاوې به وي ستونزې به وي خو هغې دپاره به د لارې حل پیدا کوو او مهم شی چې زموږ بې ثباتي رامنځته کړې ده هغه فساد دی د کلي سطحې نه نیولې تر قد پورته سطحه پورې موږ ټول باید هم په خپله د فساد نه ځان وساتو او هم نور پرېږدو چې فساد وکړي که دا په امنیتي او دفاعي قوتونو کې دي که دا په ولس کې دی که دا په
ولایتي اداره کې ده که په ولسوالۍ کې ده که دا زموږ په سیاسي ډلو کې ده که په هر چا کې ده باید موږ ځکه دا چینجی دی چې هغه ونه هغه ډډ د دننه خراب زموږ افساسي کې نور هېڅ مشکل نه خو د فساد سره مبارزه په خپله ثبات رامنځته کوي همدغسې زموږ په امنیتي او دفاعي قوتونو کې چې کوم ځایونو کې د فساد نښه وه او یا تصور یې کېده هغې پسې یو چې سیستم بهتر شي او د فساد مخه ونیول شي زه بیا په ټول باندې ویاړم په خپلو ولسونو باندې د خپل امنیتي او دفاعي قوتونو باندې او ویاړم تل دې وي افغانستان ژوندی دې وي د افغانستان افکارو کې د خپل امنیتي او دفاعي ځواکونو نه چې نه هم د کار د دوی ورځې دي د دوی نه ستاینه وکړې د دوی کارنامې وستایلې زه به د ټولو نه له خپلو وطنوالو نه ولسونو نه قومونو نه به زه مننه وکړم او د تعظیم سر به ورته کښته واقعا چې دا یو لوی مورال د تاسې بچیانو ته ورسېږي دا ټول د تاسې بچیان دي اوس که وشمېرو که پوښتنې وکړو که د افغانستان د شمال نه دي او یا هم د افغانستان د جنوب ده دلته سوفو دلته راغلي دي یا د شرق یا د غرب نه بیا هم د حساب د قومي او بل سره دوی اړیکې دي دا چې سلویه کلن جنگ خلا منفی تاثیراتی درلوده کم هدایتونه چه جناب محترم رئیس ویژمون سر کماندان اعلای قوای مسلحت درلوده خدا شپه گم رزمه به سبوت برسیده که ریختیا هم به سر کماندان اعلای قوای مسلحت از همون دقیقه بود ده خشونت کموال اونه شروع شد سلک نگرانی به دردود شد آیا در آخرین سرباز به خبری دید؟ آیا آخرین سرباز به دام حده ای؟ در قماندان سایبان دلواران دوی وجود که یک صفت دید چه کل دوی تعداد و کنفی دید از کل بسی شاد دوی روان دید تاسی بودی بانده مطمئن موسیقی من سیوان دلوا هم در اصلی مستقل کرده کنه چه مسلکی کرده کنه دی دا طول دا قرارگاه چه ما سر کار کنه دا چه دوبر لاسترابلی نه کلاس را غیر دیگه دیگه بینی چه زده طول والی سیوان رو نمانه نکم خاصتا جناب والی سیگورت لنگرکار نه چه دائم من دهی حمایت دیده میشته میشته و هم دکی که دیر دیر توجه ده هیواد هغه زړورو او مټورو سرتیرو ته دې سلام وي چې د ولس زخمونو ته یې ځانونه ملهم ګرځولي دي هغه چا ته دې سلام وي چې په ویاړ یې مونږ ځانونه د نړۍ سیال بولو هغه چا ته دې سلام وي چې د دښمن مرمیو ته یې سینه سپر ګرځولې خو د ولس سینه یې محفوظه ساتلې هغه چا ته دې سلام وي چې خپله شپه او ورځې په ګړنګونو او تکلیفونو کې د ژوندانه سختیو ته یې اورین تندي غاړه ورکړې خو ولس ته یې هر وخت د ژوند اسانتیاوې برابرې کړې ای د وطن اصلي بچیانو تاسو یاد چې مونږ آرامه یو تاسو یاست چې مونږ ژوند کوو تاسو یاست چې مونږ آزاد ګرځو تاسو یاست چې
چې مونږ د ثبات او سولې په لور ګام اخلو. نو ای د دې هیواد زمریانو، دغه ویاړلې ورځ دې هزار بار تاسو ته مبارک وي. اساسي بحث دلته دی چې مونږ څنګه وکولی شو چې خپل نظام ملاتړ وکړو او د خپل امنیتي سکتور په ملاتړ کې یو، اطمینان به هم درکوو او د دې لپاره الله څومره کار وکړو. زه تاسو ته یوه کیسه کوم. زما یو سفر درلوده، دا سربازان به جنرال صاحبان به هغه ولایت کې ډېر بلدي، قمندان صاحب ته وظیفه مې ترا کړې ده. په هلمند کې ګرش ولسوالۍ ته لاړم. هغه خلک دې دا پیام واوري چې څوک زمون د وطن دشمنان دي، هغه که مونږ سره په څنګ کې وي او که بیروني، ټولو ته مې دا پیام دی. یو سرباز مې ولیده، اے سربازانو، اے زما مشرانو، اے د افغانستان مجاهد پرور ولس، وایم د بدخشانو د خط په اوله لیکه کې و. ما ورنه پوښتنه وکړه، مالب ته د کوم ځي؟ وویل زه د بدخشان یم. ما څومره وخت کېږي چې کور ته نه یې تللی؟ وایي اتلس میاشتې کېږي. نو ما غوښتل چې زه لږ ځان ته معلومات وکړم. وایي په دې سختو شرایطو کې ته د بدخشان او هلمند ته راځي وظیفه اجرا کړې. وایي شپون صاحب، ستا دریځ چې مونږ په میډیا کې ګورو، ته خو ملي سړی یې، ولې دا خبرې کوې؟ زه که ازبک یم، که هزاره یم، که هر څوک یم، یا به مې وظیفه پوره کېږي تر هغه تاریخه پورې، او یا به مې جنازه د دې ځي نه ځي، ځکه هلمند په ما حق نه لري. دشمن ته به ملامات او غاغمات جواب ورکوي، زمونږ په تاسو باندې اعتماد او باور دی. نن چې مونږ دلته راغلي یو، مدني فعالان او ځوانان دلته راغلي دي، یوازې دې ته راغلي یو مونږ چې تاسو ته ډاډګرنه او ملاتړ وکړو. قمندان صاحب د قول اردو، ملي پولیسو، د لواء سرحدي، ټولو ته باور ورکوو او د دغه اسټیټ له خوا نه غږ کوو چې تاسو مدیریت او رهبریتو کې په کوم سي کې چې تاسو خوله تری وي، په هغه سي کې ځوانان به وینه تویي او خپل وطن دفاع کوي. که څوک جنګ وایي، دا غلط او اشتباه کوي. دا څوک چې زمونږ په لیکو کې وجل کېږي، دا شهیدان دي. د ننګرهار پوهنتون د ټولو محصلینو په نمایندګۍ لومړی سر کې د افغان ملي او امنیتي ځواکونو ته د دغه ورځ مبارکي وایم. زه چې شعر وایم، زه یې اکثر ستا یم، زه پکې لر، زه پکې بر ستا یم، وطن په وطن باندې له سره تېر دی، زه د ملي اردو عسکر ستا یم. شکر نعمت زمون چشتا یوشت متے دمینی کور زمون وطن مور زمون دمینی کور زمون وطن مور زمون کور زمون وطن مور زمون کور زمون وطن مور زمون
مشتون بلتا مڑی مڑی ستا پجوندن کی مشتون بلتا مڑی مڑی تمو چادر دلمانزا دڈوڈش کوری زمون او تمو چادر دلمانزا دڈوڈش کوری زمون وطن